کم مور او پلار چې په بچو کې فرق کوي دا ملګری غټه ګیله کوي او نبی علیہ السلام دې باره کې سوی ګوره د دې ملګري دا خبرې واورئ خو زه یو شارټ حدیث مبارک بیانوم د هغه والدینو دپاره چې یو زوی ګټه کوي د هغه سره محبت کوي او د بل زوی سره محبت نه کوي یا ټول ګټې کوي خو یو ورته ګران او بل سره فرق کوي. یاد ساتئ نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وایي د نبی علیہ السلام په دور کې زما پلار زما سره ښېګړه کوله یعنی مال یو تحفه راکوله. نعمان سے فرمائی مال خپل پلار یو تحفه راکوله وایي زما مور ډېره پرهیزګاره وه. زما مور وی چې نبی علیہ السلام به د دې خبرې ګواه کې یعنی نبی اسلام به دې خبرې پوهې چې زه نورو بچو له نه ورکوم او د نعمان له دا تحفه ورکوم آیا زه دا ښه کوم او که نه کوم. نو نعمان بن بشیر ته هم فرمایي وایي والد صاحب او زما والده صاحبه او مونږ لاړو نبی علیہ السلام لا او نبی علیہ السلام ته زما پلار وی چې د الله رسوله زه د نعمان لا دا پلانې سیز ورکوم آیا زه دا ښه کوم او که نه ورکم او که نه چې ته به ګواه ساشي ګواه. نو نبی علیہ السلام تو فرمایله بشیره ستا نور بچی شته او د الله رسول زما نور بچی شته وایي هغوی له نه ورکې صرف دلې ورکې وایي او وایي ما د ظلم په معامله کې ګواه مه سازوه دا ته ظلم کې ظلم. نو جناب کم مور او پلار چې په خپلو بچو کې فرق کوي نو الله به تپوس کوي. ګورئ اوس د دې ملګري دا خبره تاسو واورئ آیا دا صحیح وایي او کو غلطه وایي په کمنټس کې تاسو په خپله ووایئ. نن هم په دې خبره ولاړې او هغه خلک دا 20 کلن او 15 کلن چې ودونه نه کړي دو ماته کنځلې کوي مور او پلار فرق نه کوي قسم په الله چې کوي ولې کوي تاسو پښتنه وکړئ په ټولنه کې د واده کړو نه پښتنه وکړئ. نن هم په دې خبره ولاړې ما او 20 کاله بعد هم ولاړې ما او بله خبره ته د ملایانو نه پښتنه وکړئ همدغسې ورته کیسونه ډېر راغلي دي ځکه تاسو یې نه منئ